که غواړئ سپین غاښونه ولرئ نو دغه لارې وازمایئ. سلام دوستانو، هیله ده چې بشپړ صحت ولرئ. نننۍ موضوع مو د غاښونو سپینولو لپاره ده. هر انسان سپین غاښونه خوښوي ځکه چې زیړ غاښونه د ښکلا په کمولو کې ستر رول لري. ځینې کسان د خلکو د غاښونو سپینولو لپاره مختلفې لارې ازمایي خو بریالي کیږي نه. د غاښونو د سپینولو او د هر ډول ناروغیو څخه ژغورلو لپاره تر ټولو غوره انتخاب مسواک دی. مسواک سربیره پر دې چې سنت دی او غاښونه له مختلفو ناروغیو او زیړېدو ژغوري. یو شمېر روغتیايي څېړنې او پلټنې پر بنسټ مسواک د معدې د ناروغۍ لپاره هم تر ټولو غوره درمل دي. د ځمکې توت په خپلو غاښونو میده شوي ځمکې توت برس کولو شاید په اورېدلې عجیب ښکاره شي، خو دغه کار په لنډ موده کې غاښونه سپینولی شي. د دې لامل دا دی چې په ځمکې توت کې زیاته اندازه تیزابیت وي او د غاښونو په سپینولو کې مهم رول لوبوي. یو یا دوه ځمکې توت ښه میده کړئ او په خپل برس کېښودلو سره خپل غاښونه پرې برس کړئ. د خوړلو سوډا او د لیمو اوبه. آیا لیمو غاښونه سپینولی شي؟ د دې پوښتنې لنډ ځواب هو دی. په لیمو کې د اسټرک په نومې تیزاب په زیاته اندازه شتون لري چې د غاښونو د سپینېدو لپاره یو طبیعي ډالۍ ده. د چای په قاشقه یو قاشقه د لیمو اوبه او له ځانګړې اندازه خوړلو سوډا سره یو ځای کړئ او دغه لاسته راغلي طبیعي کریم سره د خپل غاښونه برس کړئ. د مالټې پوستکی. په غاښونو د مالټې پوستکی داخلي برخه موښل د غاښونو د سپینېدو طبیعي لاره ده. د مالټې د پوستکي سپینه برخه ځانګړي مواد لري چې د ضیافي کار ترسره کوي او دغه مواد د غاښونو صفا کولو په مختلفو تولیداتو کې هم استعمالیږي. او هو د مالټې پوستکی تیزابیت نه لري نو له همدې امله استعمال یې زیان نه لري. د مڼې سرکه. د مڼې سرکه بې شمېره روغتیايي ګټې لري خو زیات شمېر خلک بیا ترې خبر نه دي چې د مڼې سرکه د غاښونو ځلا او سپینولو لپاره هم استعمالیږي. د چای په قاشقه یو قاشقه د مڼې سرکه سره خپل غاښونه برس کړئ. د مڼې سرکه د غاښونو داغونه له منځه وړي او د وریو باکتریا له منځه وړلو کې هم ډېره مرسته کوي. سمندري مالګه او یا د خوړلو سوډا. د خوړلو سوډا خو په هر کور کې موجوده وي چې د غاښونو سپینېدلو او صفا کولو لپاره طبیعي نسخه ګڼل کېږي. خو د خوړلو په سوډا کې د سمندري مالګې اضافه کول د خوړلو سوډا ته د میکروب وژونکي خاصیت ورکوي او په خوله کې شته تیزابیت ختموي، سره د خولې باکتریا له منځه وړي.